أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله. सूरत नमो सूरतुल मुनाफिकून दे मदनी सूरतों से ताल्लुक है। ज़कात कि मक्का की मुनाफिक नुम निशान न और नाज़िलों पे एतबार सरा द सूरत नंबर 104 दे और नाज़िल शुए दे पस द सूरत हज ना और द तरतीब पे एतबार सरा द सूरत नंबर 63 से चिमंगवर तपुख्तो की दृश्य बेते हुए पस द सूरत जुमाना वजह तस्मिया बिल्कुल सरगंदा दा चिपा अव्वलनी आयात की जिक्र दा और ब्याद दीन इलावा जे पजे आयातुल की हम तस्किरा दा चरता मुनाफिकून चरता मुनाफिकीन नुददी पर मुनासिबत सरा द सूरत नामे की खुदा सूरतुल मुनाफिकून मा कबल सूरत सरा पगम तरीको रब्तुन दी पागर रब्तुन की यौरब दादे चिमख की सूरतुल जुमा की तरगीब इन्फाक तरफ नुस्बत सूरतुल मुनाफिकून की जोरन वर्कई आगा चाहता चिकम मुनकर द इन्फाक नहीं चिकम मुनकर द इन्फाक नहीं तो तदीन वजना वर्पसी सूरतुल मुनाफिकून रावर देम वजह दादा चिमख की सूरत में द पैगंबर चिकम कारो जिम्मेवारी वा दागे तस्किरा ओकरा यत्लु अलैहिम आयाती व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा द पैगंबर कारो किताब रसूल पैगाम द अल्लाह रसूल द पैगंबर कार दे दा ड्यूटी दा जिम्मेवारी वा उस पदी सूरत की हुई ची किताब दर तराव रसे नुस्ताब सकारी अमल भी होगा अमल होगा दाना चीर दे खैस्ता किताब दे नुपदी न खलासे दाना चीर राजवत किया कोले की नुपदी न खलासे दा किताब स्ताद पारा दस्तूर दे मंशूर दे नुस्ता कार दादे चिता त किताब राव रसी उसके अमल मुददीद वजना द सूरत जुमान पस सूरतुल मुनाफिकून रावल प्रेम वजह दादा चिमख की सूरत की पसर की मसला द तौहीद बयान करे नोज ददी सूरत पसर की और सूरत की दनना सदाकत द जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयाने मुददीद वजना वरपसीदा सूरत राव नूर हम बला शे इम्तियाजात रब्तु नदी दावद सूरत यवा खबर जोरना आगा चाहता चिकम द अल्लाह पला रकीमान न खर्च इन्फाक न
او تقسیم د صورت په دوه حصو دي اسانه خبره او کدا سوې نو خبره به نور اسانه شي تقسیم د صورت سره دوه رکوعات رکوع اول حصہ اول رکوع ثانی حصہ دوم اس پر رکوع اول کی اتلس ناکارا خویونا د منافقانو ذکر کړي اتلس ناکارا خویونا او پر رکوع آخرینه کی یعنی رکوع ثانی پاگے کی ترغیب ورکړي انفاق طرف بس مختصر خلاص امتیازات د صورت ګڼ دي خدا صورت ممتاز دي اے په ذکر دا اتلس ناکاره خوونو د منافقینو باندې دغه شان دا صورت ممتاز دي په ذکر د صاحب عزت باندې چې په دې صورت کې راغلي بیان دي ولله العزت ولرسله وللمؤمنین اختیار مند عزت اللہ دے او دا عزت حقدار پیغمبر دے فوجہ دا رسالت او دا عزت حقدار مومنان دی فوجہ دا تابداری دا پیغمبر دا عزت مند دا شانتی دا صورت ممتاز دے پتی خبر آبادی چې د منافق لپاره بخنه نشته منافق لپاره بخنه نشته او نور هم بلا شي امتیاز دي او دا اولنې آیات نه لغونه د دې شان نزول واو بعض روایتو کې راځي غزوه تبوک بعض روایتو کې راځي غزوه بنو مصطلق پدې کې چې کوم رئیس المنافق دی خطیب صاحب دی اللہ کو عمر کی برکت واجی آگے ابن برغنڈے اگر پدی تلو کیو خبر ہو کچری منگا اللہ دی مدینی تا واپس کو کنا نو منگ با دا عزت من نیو دا زلیل با دی مدینی نو باس گویا چیزان تا عزت من ہوئے پیغمبر تا ہے اور صحابوں تا دا سلفاظ استعمال یو صحابی دے دا پیغمبر زید بن ارقم رضی اللہ تعالی اگر دا واوری دا اگر پیغمبر تو وی چلے دا سی خبری کی جیسے انتشار رازی نبی علیہ السلام دیرا وقتتا سوی نو بس خبر ہے بدل دا منافق جب اخوار در رفتا ہوئی دے نبی علیہ السلام صحابی تو تاس رکھوا اگر رکھوا یا لکتا قسم اخرى واللہ باللہ سمت اللہ استاپ بارکی داسی خبرہ کول خلری دی منتصور نشو کول خبر بلالو داسی پاری فلامو دیا منافق و منافق دیگا دلستونی مار دی بخلا داسی چی شکر دی و چی دن دو گوری کنه جدوشی تینا راسی امم با استاسی خبر کو اور بیاد بلچا مبارکی نا استا مبارکی اللہ تصور نشکو نبی علیہ السلام صحابی کو اتاس رکوا نشتا اور اگر قسم خو تاقبل پا دی خبر ہے کہ دا صحابی ہوئی جو دیر سخ خفا شو خصوصا کم گوار آسم نشتا یو سورۃ رسول اللہ سورۃ المنافقون نازل کر قربان چا مقام دا صحابہ پریشان شوی دی خفا شوی دی اللہ دا قرآن مقام نازل کرے نبی علیہ السلام دا صحابی تا آقرا چراغ ہے استا تصدیق استا صداقت اللہ دا اسمانون نے بیان صحابہ لوئی خلق نو آغا طرف تے اشارہ کری نو قرآن کریم ہوئی بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا جاءك المنافقون
کلا چراشی تاسخا المنافقون منافقان سوئی قالوا ویدئی نشہدو قسم کو منگا انکا لرسول اللہ یقیناً خامخا رسول دا اللہ تاسی فریق نامونا سمرا نشادو مانا میں سوکا قسم او دا مانون بعض علماء کی قالو ویدی نشادو بیان کو منگا انکا یقیناً خامخا رسول دا اللہ واللہ یعلم دا جملہ معترضہ دا صحیح ہے جی او دا مفسرین پا اصطلاح کی دیتا ادخال الہی ہوئی او دا دی راورو مقصد سدی اگا دا وهم دفت و آیات پورتن بیا اگا اعتراض اگا وهم دا تذکر کوما واللہ اللہ یعلم خامپوا دے انکا یقیناً خامخا رسول دا اللہ واللہ یشہد اللہ گواہی کئی پدی خبرہ ان المنافقین یقینا منافقان لکاذبون خامخا درو جندی خامخا درو جندی اس گورا اعتراض تخالی گو ہے منافقان سوی قالو نشہدو قسم کو منگا بیان کو منگا انکا یقیناً خامخا رسول دا اللہ اور اللہ سوئی ان المنافقین یقینا منافقان لکاذبون خامخا دروغ جندی لوگوں نے سڑے کو وہم کے راشی کدا سنگا چلے اقول نشہد قسم کو منگا یقیناً تا خامخا رسول دا اللہ ہے اور آئیزے ہوئی لکاذبون دروغ جندی نکن جوابو رہی اور چونکہ زمان دا وقت آسی لے پدین کی زیاد تفصیل نشی کو دکھا چی پرون چی ما خیالوں کو نمارے ٹیم آرو رہا خدا قرآن یو دا سے خوان دے گا نا چی پدی خوان کی راشی نو بیا سڑے پا ٹیم نہ پوئی نو یو جواب دا دی چی دا لکاذبون تعلق دا نفس خبر سرگی حقیقت نا دا نفس خبر نہ پتی کی در ہو جائے نفس خبر سے تعلق حقیقت سے تعلق نہ اخو پیغمبر دے خود دے چلا کما خبر دی کنا دا نفس خبر پتی کی در ہو جائے دویم بہتر جواب داری چی دا لکاذبون تعلق دا قسم سرکا دا چا سرکا قسم سرکا نمانو کا واللہ یشہد اللہ گواہی گئی پدی خبرہ ان المنافقین یقینا منافقان لکاذبون خامخا درو جندی پاخپل قسم کی دا معنی چونکہ کنا ہر صدلت دولت وہم ہر صدلت لکاذبون تعلق دا چاس رہ دے دا قسم سارا خامخا درو جندی پخپل قسم کی درم جواب علامہ بیزاوی سے کرے دی اگوی لکاذبون خامخا درو جندی اے موافقت دا جبہ کی دزر سارا پا جبہ ہوئی وہ دزر سارا کونٹیک نشتا خامخا درو جندی اے موافقت دا جبہ کی دزر سارا پا جبہ ہوئی لگا سنگا چاہ پنجابیانی نکتو تو اگ دے برنا خلیجا دے خود دزرنا اور ایوانا جوابونا دی خدا کا کافی تھا سیدہ جی نزک آئیزے ہوئی واللہ یشہد اللہ گواہی گئی پدی خبرہ ان المنافقین یقینا منافقان لکاذبون خامخا درو جندی پخپل قسم کی دا معنی بہتر دا عرص دولے کی
اوس ناکار خوینو تا گورا اتخذو نیوی ایدوی ایمانهم قسمونها اخپل چننا ڈال بچاو دا دا منافق لولوی حتیار دی قسم دی خود پزاد قسم دی ادھا بچو دا سر قسم ہے ایتینو کا دروغ نہیں وہی با دروغ بیمان دا قسم بنوم دا اللہ چیلے خوری دا صرف اخبر دا بچاو لگا دین گوئے ہو ڈھال جوڑ کرے تو ڈھال صرف پیزان بچ گئی دا اللہ بذات یقین ہو گیا ادھا ونو پسر دا قسم دا سی خبر ہے نا انو پا کی پالی فلامو حرامی پالی فلامو نو یو ناکارا خوری دا شو دین تا گورا فسفدو پس بن شویدی عن سبیل اللہ دلاری دا اللہنا عن سبیل اللہ دا دین دا اللہنا عن سبیل اللہ دا کتاب دا اللہنا دا لازمی مانا او که متعدی معنی کئی ہوگا فسفدو پس بندی خلقولا عن سبیل اللہ دلاری دا اللہنا عن سبیل اللہ دا دین دا اللہنا عن سبیل اللہ دا کتاب دا اللہنا انہم یقیننا پتے آغا کانہم یعملون چیدوی کئی دا دوی دا عمل نا دا دل بیکار ہے یہ دا سیولی بِذَالِكَ بِأَنَّهُمْ دا پسبب دا دی یقیناً دوی آمنوا ایمان راوڑے ہوں ثم کفروا او بیا کفر بیا کافر شوی دی ثم کفروا بیا کفر کری دی ایجوی آمنو اب سورت بقرہ کے سوئی لا یؤمنون لما لوگو سورت بقرہ سر بلکل ابتدائی آیتنا آیت نمبر 6-7 8 10 آیت لوگو وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ سیدہ جی وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ الْجُوِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ او الْجُوِ آمَنُوا یا ساتھ در توجیحات یو توجیح دا علماء تفسیر دادا چدا پا دی منافقینوں کی یو ڈھلا ہو مستقل چاہوئی ایمان راوڑے ہو او بیاد آگے نروس واقعی مرتد شوی ایمان راوڑے ہو او بیاد آگے نروس کو مرتد شوی نو چدا سی توجیح آخلے نو بیا مانو کا آمنو ایمان راوڑے ہو ثم کفرو بیا مرتد شوی دی ثم کفروا بیا مرتد شوی دا یو توجیه شو خبره ختمه دیمه توجیه دادا چې دا د بقره سره بالکل ولګاو آمنو باللسان په جبه باندې دعوه کوي او په ځل کې ځي کافرانه نو دا سے ہوا ذالکا دا بِأَنَّهُمْ بسبب دا دی یقیناً دوی آمنو دعوی دا ایمان کڑیوا پا جبابان دی ثم کفرو بیا اخکارا شوید کفر دا دوی دا سنوی کفر ندیخوا اگا کفر اخکارا شوید سیدہ جی اگر سرگن چو ثم کفرو بیا اخکارا شوید کفر دردوی دا دویمت توجیح شو دریمت توجیح دادا چی آمنو تعلق اید مومنانو پخواکی دا او دا کفرو تعلق دویدہ کٹسرو پخواکی دا نمانو کا ذالکا بِأَنَّهُمْ دا پسبب دا دی یقیناً دوی آمنو دعوی دا ایمان کئی پخواد مومنانو کی ثم کفرو بیا اظہار دا کفر کئی دا خپل دا کٹسر پخواد کی
هغه د چې هغه نطق نه دی وینا د مؤمنانو په آمنا بالله آمنا بالله وإذا خلوا إلى شياطينهم لکه ته پرونه وې سوالو څه آمنا آمنا د کول خیرو الذي ان معكم مخصص سره کوي مخصص سره پاکیده جو عمل دا هو تر چې آمنا آمنا انما نحن مستهزئون جی مخطوطی کوي نو آمنو اے د مؤمنانو په خوا کې کفرو خپل د کټا سره په خوا کې سمجھرا لته دي موږ ټول jihad دي او بس دغه باندې اتفاق وکړو فطبع على قلوبهم فاسمعر على قلوبهم فزنود بباندي فهم لا يفقهون فزين أبوهيجي ګوره دا د قرآن عجیب انداز دی فطبع ختم دا ټول یو الفاظ مقصد یو دی مهر جباریت خدا تعبیر نه دی دا جدا جدا چرته تعبیر په ختم باندې کړي ختم الله علی قلوبهم چرته تعبیر په دیوال باندې کړي چرته تعبیر فطبع په دی باندې کړي او یا ساتي چې څومره اسباب د فهم د پوي الله ولا ربان د پوي اسباب څه دي سترګې یعنی پستر یو سره کتاب وګوري مسله وګوري نو دا په خوا کې ول الله پر دې راوستي وګونه دي په خپل نه پوي بل ځای ته ورتي زړه دې سوچ پکې وي اور پکې وي نو دا اسباب الله باندې او یقینا د مشرانو د خپل متن لیکل یو پورا سړی دی یو نیم سړی دی یو نسړی دی پورا سړی هغه دی چې په خپل هم پوهېږي د بل هغې ته هم غوږېږي نو دا پورا سړی دی نیم هغه دی چې په خپله نه پوهېږي خو د بل هغې ته غوږ کېږي نو دا سلیم ونې سړی دی او دا نه سړی چې دی که نه په خپله پوهېږي نه د بل هغې ته غوږېږي دا نه سړی دی دغه مثال د منافق صحیح دی واذا رايتهم اوس په دې آیات کې د بیا جسمانی هغه شان او د جسمانی او چې کوم ډول ډال هغه ول بیان واذا رايتهم او کلا چې ویني ته دوی لارا تعجب کې ورځي تعالی را جسمونه د دوی ټول توجه جسم لور کړل دا زین ماشاءالله ادا کا کوګه خبره کنه وي پټاګه می ماشي دا زین نور دره خطا ده دره کې خطا ټول د دې توجه مرکز خپل بدن خپل بدن نو زکای دی وی و اذا رايتهم او کلا چومنی تا بیلارا تعجب کی ورزی تعالی جسم ادبی و یقولوا او که خبر ای تسمعوا لقولهم نو وجدی خبرو تبیتا د دنیاوی امور کی دا منافق نه دی دا ایک نمبر چالا دا سی خبری تا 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 بدا بلا امور د دنیا کې آرامي وي چاله نو څنګه وي و اي يقول او که خبرې کوي نو وګي دې ته د خبرو د بیت دا څنګه خبرې کوي او خیال دې کله په امور د دنیا کې نور څنګه چلې وکانهم گویا چې وی لرګي ډاډا مسندا ډاډا په دې لرګو کې بعد لرګي داسې کنه نور کوي ان د نور سکاري د ور کوي کېږي هغه په ځای نه دغه کې تشلو کې نو دا هغه منافق زمانہ ډډ ډډ دندنا داسې نه چې بالکل خالی ټانګ یا بل مانو کا کانهم گویا چې دوی ها لرګي دی ها ودرولې شوی څنګه چې دا لرګي دی دیوال ته ودرې کنه خوان کوي نور درکې خطا دی نو داسې په ظاهر چې دی منافق د ګور ته ماشاءالله
خو چې کله لغونه خبره سخته شوه که نه دوه بیا د دا خپل یا دوه د پردی داسې به منډه وایي که نه بیمار کې تو دیکھاو نو چې شرق شي که نه ایک اور مارو نو چې شرق شي که نه ایک اور مارو چې شرق شي پړي په جړا شي روان نو د خرو داسې څپېړه خوري اے ورپسې ګوره یحسبون ګمان کوي کله یعنی بکله په هر یو چغې باندې چې په دوی دا د قرآن چې هر یاره چرته موږ څرګند شي پښتانه متل کې ګڼې لکه څه غوا غوا کوه چې غوا په ډکړو نو چې څوک به ډوله لکه څه هلکه منګله غوا غوا کوه خدا یاره جو کېږي که نه او اردو آوی چور کی گاڑی میں تینکا تواری او در اقبل کی دلاز کیا لگا نو کمن کردار چون نازو اسے ہو سرد خون رکھو انکر غاری خواهز اللہ دی رحم کرنی نو چاہ چاہتا خدا لگا نو زکائی دے ہوئی یحسبون گمان کئی بھی پا ہر یو چغی باندی پا ہر یو آواز باندی چی پدری دے اے وسوئی دوی پورا دشمنان دی پورا دشمنان دی پورا دین اسلام او بیا سوئی فاذرون پسانتی اساتائی او ګوره اوس قاتله په معنا د قتل نه دی دا په معنا د لعنت او د تباہی دی لعنت وی دا الله په دوی باندې ان یؤفکون کم خواچ اړولې کیږي تباہی دی چې کم خواړو اوس که څوک دا اعتراض وکړي چې خیره خواغه سړی کوي چې کم کمزور وي نو الله په دې کمزور وي چې اخیری ورته کوي الکه دا زما ستا لپاره جواز بیانې که نه چې د دین اسلام دشمن ته خیره کولی شي کافر ته خیره کولی شي دا بیان جواز دی زما ستا لپاره جواز بیانې چې د دین اسلام دشمن چې کم دی هغه ته خیره کولی شي دا صرف دې لپاره اوس ورپسې بیا وایي نور غرونه خو خبره ورتېږي نو انشاءالله صورت په سبا ختموم کله الله رب العزت